فافغان مهاجر کیم دار الحفاظ حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مدرسه کې د ختم القران دی او تقریب تابع شوی و دا تقریب مشر میلما مولانا فیاض الکریم وو فتقریب کې مولانا محمد حقانی مولانا ابراهیم الله جان دا مدرسه مختمم مولانا کاری محمد یونس محمدی دا افغان کیم په تحصیل مندن علما او د افغان شورا ممبرانو حاجی غمی ناصری عبدالمنان ناصری جمال الدین ناصر خان سرباز خان ناصری والدین او ماشومانو گډون کړي وو په روحانی تقریب کې د مدرسې مختمم مولانا کاری محمد یونس محمدی د مدرسې دوه دیرش هلکانو او جنکو ته په ناظره او حفظ د قرآن ختم وکړو راغلي والدینو خپلو ماشومانو ته په ختم القرآن د ګلونو خارونه واچول او ورله یې په سنبال کړې ګاډو کې چکرې ورکړې تقریب ته مولانا فیاض الکریم مولانا محمد حقانی مولانا ابراهیم الله جان او مولانا کاری محمد یونس محمدی حتابونه وکړل او د قرآن په عظمت او د مدرسو په ضرورت او اهمیت یې رڼا واچوله مکرین وویل چې د مدرسو برکت دی چې نن د الله په فضل په هر کور کې عالم او حافظ موجود دی هغوی وویل چې مدرسې د اسلام مضبوطې کلاګانې دي چېرته نه چې د علم رڼاګانې خورېږي هغوی عوامو ته اپیل وکړو چې خپل ماشومان او ماشومانې په مدرسو کې داخل کړي چې د قرآن او حدیث د علم نه خبر شي او د موجوده وخت د فتنو او فسادونو بچ شي الله تعالی دې زما استاد دل ته راناستا د دې خپل پیغمبر سره په جنت کې د ناستې سبب وګرځي زا هر مرانا محمد یونس محمدی صاحب او دغه تمام سټاف اساتذه کرام ته مبارکي ورکو د کیم پاله دا زما د مهاجرین رونا چې زمونږ رونا قدرمن عزتمن مبارکي ته درکوما چې په خپل الرضاعي مور پاکستان په خاوره باندې الحمدلله تاسو ته الله تعالی بچی درکړل هغه چې نن کور ته واپس کیږي نو په سینه به په قرآن باندې منورې خپلې مور غېږې له به روانې انشاءالله تعالی دا علما قربانۍ دي مبارکي ورکړي ټول اساتذه کرام او د ټول کوکیم پالا اور جملہ مومنین مومنات مسلمانان ہوتا اللہ تعالیٰ جو دا خوشحال کال در کال راولی اللہ جو کال در کال راولی محترم و جزان ماما شم در ریزن رو سب کو کور در آوان دی دز زان سر سینے کس سے ہو رہے ندر یو پخر اعزاز یو رو سو پخر پدے کے چیز ما دا آواز دا واشنگتن نرازی سو پخر پدے کے چیز ما دا آواز دا لندن نرازی سو پخر پدے کے چیز ما دا آواز دا میون اخلیون اسپیر نرازی سو دا لندن پر ڈگرے بانے پخر کے سو دا واشنگتن پر لندے بانے پخر کے سو دا جرمنی یونسٹے بانے پخر کے سو کوئی ما سر ان میں دا سو کوئی ما سر بی اے دا سو کوئی ما سر پیش دی دا سو کوئی ما سر ایل بی دا سو کوئی ما سر بی ایت دے سو کوئی ما سر اعلیٰ تعلیم دے سو کوئی سر کمیسٹری والے سو کوئی سر بیالوجی والے سو کوئی سر کیمسٹری والے سو کوئی نا باندې کم دے بیالوجی تا اعلیٰ انداز ہوئے دے دا دا ټول ارسل فخر کی خدا فخر کچارے دارون مت ویلی دے فخر خبر چا کرے نیوٹن کرے دے فخر چا خبر چا کرے آئنسٹائن کرے دا چرچل کرے دا شکسپیر کرے دا انگریز کرے دا ونن چې قال محمد یونس محمدی سے کم طالب کو تا واپس کړي دا د فخر خبره دا د فخر خبره عمر نه کړي عثمان نه کړي علی مرتضی نه کړي بلال حبشی نه کړي سعد نه کړي سعید نه کړي نه ابو آدم علیہ السلام کړي نه لوح علیہ السلام کړي نه شیش علیہ السلام کړي نه داوود علیہ السلام کړي نه اسحاق علیہ السلام کړي نه عیسی علیہ السلام کړي دا تمام انبیاء سردار ارے تمام انبیاء سردار محمد رسول اللہ فرمائے کہ جا سر دا قرآن ڈگری دا اشراف امتی دا زماد امت اعلی ڈگری دا ملا شو الحمدللہ وا دې ډیګری چې کم دې ماته خبر د مدینه نه راغلی د دې ډیګری خبر ماته د مکه مکرمه نه راغلی د دې ډیګری خبر ماته د صبح مبارک نه راغلی نن تمہارا نه استاد یونس محمدی سے په مدرسه کې ناش دی درې مدرسې تسلسل دی درې مدرسې او موهار اخر کې رسیدلې دا هغه ځای نه کم ځای چې لا کښ مو پیس جاری دی دې ټول واسطه د لندن سره نه ده د واشنگتن سره نه ده د انګريز سره نه ده دې مدرسو واسطه لله حمدا كثيرا
الصوفي مبارك الشرزا ده محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ده مدرسة سرقتا زجلن تعلم ترسطين ده لبسينك هذا الصوفي مين عايشة وليلا ده لبسينك هذا الصوفي محبت أتوالي ده لبسينك هذا مسجد النبوي محبت أتوالي ده لبسينك هذا القرآن مين عايشة وليلا ده لبسينك هذا محمد رسول الله مين عايشة وليلا ده لبسينك أبو بكر صداقات بروتة ده عمر عدالات بروتة ده عثمان سخاوات بروتة ده علي شجاعات بروتة ده رسمية تبا في جزائركم عبد الله بن عباس مقصيران عندال ده عبد الله بن مسعود أكلهم بالصحابة فقهت والعندال ده رسمية تبا زي قزوم ده حتى حمزة رضي الله تعالى عنه سيد الشهداء بشهادة للزد ده رسمية تبا زي قروما ده بلال حبشي فشان دعيش قول محبت عندال ده الحمد لله چکن انسان در خلق و سرناس یا غب بدبخت که دل نسی در طول نیکبخت الحمدلله زمان اخصا بنده یقین ده چه نیکبخت دی نیک مجلس تر آگلی ولای خواب و انیسو هم چکم خلق دادی سر مین محبت که دا یو هم داسی نده چه بی بلا اللہ جل جلاله دادی سر مین نی بلکه دا آغا خلق دی دا با نامرارکی گنا چه تا سر کم مین و تعلق سر دی علماء سر کم مین و تعلق سر دی دا یقینا چې با مراد خلل دی دا خوشاله خلل دی الله جل جلاله قران عظیم الشان کې فرمایي ای عملو آل داود شکرا الله جل جلاله داود علیه السلام دا فرمایي ای آل داود شکر وباسه دا الله جل جلاله شکریا ادا کړي محترم شکریا دا الله تعالی د نعمتونو دا یو عظیم نعمت دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ
چکم انسان د خلق شکر ادا نه کړ الله شکر یې نشي ادا کوله محترم مونږ استاد هم شکر گزار یو مونږ د محلي والا مود دي علماء کرام چې مونږ او تاسو په دې جمع غفي کې راغلي دي بیر په سخت کړه په تکلیف کې زمو سره ناشته د دې ټول شکر یې د الله جل جلاله رضا ده پاره ده کو ک تکلیف درته ملو سوې ک کړه درته ملو سوې محترم په دې زمو نه خفه نشي مونږ سره داسې الفاظ نشته چې مونږ تاسو شکر ادا کړو الله جل جلاله دې تاسو په خپل رضا باندې الله کریم دې تاسو خوشاله کړي زمو سره خوشاله اوسه انداز نشته.